بسم الله الرحمن الرحیم. دا زمونږه د سایټ ورډز پارت 2 دی. پارت 1 کې مونږه 6 سیټس کړي وو. مونږ سره 7 نمبر سیټ چې کوم دی بیرنی اول دی ناٹ اور بل دی کیم اور بل دی افټر اور بل دی میک اور بل دی واز اور بل دی گیٹ اور بل دی اباؤٹ اور بل دی آؤٹ اور بل دی ادر اور بل دی ووډ. زموږ سره بل چې کوم سیټ دی هغه دی سیټ نمبر 8. په کې اولنی دی رائټ اور بل دی فارم اور بل دی مینی اور بل دی اولڈ اور بل دی فسٹ اور بل دی یوز اور بل دی انٹو اور بل دی ایز اور بل دی مور اور بل دی کالڈ. زموږ سره سیټ 9 چې کوم دی پای کې چې اولنی کوم ورډ دی هغه دی سم اور بل چې کوم دی هغه دی ور اور بل چې کوم دی هغه دی اگین اور بل چې کوم دی هغه دی لانگ اور بل چې کوم دی هغه دی دیر اور بل چې کوم دی هغه دی ایچ اور بل چې کوم دی هغه دی could اور بل چې کوم دی هغه دی بیکاز اور بل چې کوم دی there اور بل چې کوم دی هغه دی پارت. موږ سره سایټ ورډز کې چې کوم 10 نمبر سیټ دی هغه دی پای کې چې کوم ورډز دی هغه دی اس اور بل دی آسک اور بل دی ونس اور بل دی مے اور بل دی ڈے اور بل دی وے اور بل دی نو اور بل دی ایوری اور بل دی دیم اور بل دی لیو. اور زمونږه نیکسٹ چې کوم سیټ دی هغه دی سیټ نمبر 11 کې اولنی ورډ دی دیز اور نیکسٹ دی دوز اور نیکسٹ دی دس اور نیکسٹ دی دیٹ اور نیکسٹ دی ٹائم اور نیکسٹ دی ود اور نیکسٹ دی نمبر اور نیکسٹ دی پیپل اور نیکسٹ دی سون اور نیکسٹ دی دین. زموږ سره لاست کم سیټ چې کم دی سیټ نمبر 12 پای کې اولنی ورډ دی واټر اور بل دی ویر اور بل دی وٹ اور بل دی وین اور بل دی وائی اور نیکسٹ چې کوم دی هغه دی هو اور بل چې کوم دی هغه دی وچ اور بل دی هاو اور بل دی فاین اور بل دی ټو. دا و زموږ د سایټ ورډز په باره کې ویډیو. هوپ چې تاسو به ترې زده کړه کړي. شکریه.